اوس کوم فنکار راغور هغه د لاهور د سیمینار راغلی دا زموږ د ژبې نه دا مېلمانه ده هغه د پښتو د فلمونو هیروین ده ستاسو له د مینې محبت ډالۍ راوړې ده ارشد سلیما د پیل ځل راغلی ده بلکې پېښور د پیل ځل راغلی ده په سټیج شو کوي یو ښایسته ټیلنټډ فنکاره یو ښایسته مخ یو ښایسته قد یو ښایسته د پښتو د فلمونو هیروین نو راځي ستاسو په زور استقبال کې उसके जैसा कोई नहीं वो अपने मिसाल आप है सुपरस्टार फिल्म स्टार द वन एंड ओनली मेहनो देखती हूँ आप, लेकिन मैं ये बात खुदा